د وڼا په بازور کې هر یو کاروباري کس چې کوم دی د کندور چې کوم دی دا سر ټکوي چې د میش کاروبار خراب تی خو دلته دوه شی نه دي چې هغه دوه شی کاروبار چې کوم دی دا همیشه کامیاب دی او دغه چیرې ښه نقصان کو چې یو دی د تمکۍ کاروبار او یو دی د چای کاروبار چې د چا د چای هوټل وي او د چا د تمکۍ د کون وي دا که حالات شوي او که خراب وي نو دی په ګاټه کې وي د چیرې ښه د نقصان سره نه مخامخ کیږي د دغه د مالی موالې د پورا میژ د بنیڅۍ ګالۍ ته لوړلې او بیا بوګي هوټل ته لوړلې چې کوم په ایټي په هوټل نه باندې مشهور دی په هغه کوم د خلک سره جمع کړي دوی وا غوټه پریشانی جمع دا وه پکې چې میژ ډېر زیات خلک بیروزګاره دی او دغه دلته روشي پیرار دلته نوسوي صرف چای شي او تمکی پسې چوي او بل په د هوټل کې میژ بل چې څومره وړي کې وړکې دي هغه وړي کې وړکې مزدیره پکې کو په دا یبکې پیولې دی وینځي هغه خلک ته ولته چایار شي دی ور کوي نو ډېر د افسوس مقام دی ډېر د پریشانۍ منظر دی لږې توس په خپله باندې وکسې د خلکو سره میش جامې کړي دي چې دی چای نه څومره چي او تمکی څومره چوي نو لږې توس په خپله باندې وار ووي د خلک چې دا خلک څومره تمکی چوي او څومره چای شي او دا وړکه کې توس خپل هم وکتل په د ریپورت کې توس خپل هم ویني چې دا غ وړکه کې چې کوم دی وړي کې وړکې دي چې د دې د سکول د تاګ عمر دی خو ډېر بدقسمتي سره دا غ چې کوم دی دا ډېر د غریب فیملی سره د غریب خلک کور سره تعلق لري نو د سکول نسی ودی دلته روشی دلته روزنا کو دلته مزیرا کو په هوټل باندې نو میژ د غونډې سره جامه کړی دور درمې چې د سره چې مخکې ما جامه شوی دوه هغه تو سور وی چې د مشتت شوی پرز کې څومره تمه کی خرڅوي په کیلو کې څو پړې وي دا غونډې کینا داس خرڅوي کا اکثر غونډې کینا داس وګورئ ته پر کای ډېر استعمال دی اندازا 30 کیلو چنا وزي 30 کیلو چنا وزي په دا کې څو پلو چای جوړی شي تقریبا تاسو واز درې پلو چای راکېږي او شو د څومره سیمه لري 70 کیلو سی اس سی پر رزګه څو پلو چای سره وي رزګه لاس 15 پلو چای سره وي ته ما کې څومره چای وبسي ما کې دا 40 پلو سره چای وبسي 40 پلو سره دا یو پړې چای وکړ دوی درې پلو چای وبسي درې پلو چای پر رزګه دا دغه درا شاینا به موریجه نه څه وکي بس بس خدای ته شکر ما دې دې ته اسه بیا خو بس شر دې دې نن پرېځي دغه په بوند کړه دې تک تور دې گای وینې ته څه په لچ ایسره وګورې نه بلا دې سا ته څه په لچ ایسره وګورې از دغه دې دې سالو شته راځو څه په دې ته ما کې اچا پولیس کې ته ما کې دې نه کومه سار نه نه دې کوي شا ته ما کې له خالي چا ایسره خالي شا ځان یا ته څه په لچ ایسره پولیس کې لاست نه لاس پیلس راي لاست پینز لاس پیلې شا د څورا چوي راز ده 55 پیلې سره 55 پیلې سره ته ما کې اچا وای ته زو زه خو خپل ته ما کې 20 شي ته چا ما پولیس کې 30 لري پړې شي 30 لري پړې ده نشي ته کاروبار کې زغه مکه کاروبار مې واله رې مې واه همې ځخته وز دغه سی شا بس چای ته لایې یو چای ته لایې چای کاروبار دی چای کاروبار دا شاله چې ماکینه خو بوغه یې خلوسی ته ماکینه خلوسی ته ماکې سنگ راځه دا لا شه دا ته موشي دا نک دانکا واره اجي سلام ماشي پښون دی شا اجي زبښت درخه کوم چې ته پرېس کې څو پلو چای سره وي یا راز خو خپل دا د ګردې تکلیف نه دای کم استعمالو ما بیا هڅه پیلې پرېس کاند دا دا چې بل لا چې شپش پیل نه یو تای چای نه شپش پیل نه یو تای چای نه تماکیا چاوی تماکیا چاوما څو پړې تماکیا پړې په مرکز کې او ما سالیر تا ول چې دا خو ماړې نه خوره په تماکی نه د ګجرات څو پړې یا چاوی پرې سکي ستا نه نه یو پړې یا چاوما نه پړې خو ګان ګان یا چا او تماکی خو دای چې بل چې نو می د پښتو نه وی دا دای چې بل چې تماکی چې نه وی د خلورو پښتو نه کې وینا یا خو ځو پښتو نه سو بای کاروبار دې څه وی پښتو نه خو دای سوب دای تماکی چې تماکی د خاډو پورا انګريزو پورا شروب دي په پښتون د پورا تماکی دي په پنجابي د پورا بیا سیګرټ دي چې لام دی مراچ دي سیندي د پورا پاندا یا سیندای پاندا سیندای بیا پاندا کا شا کاروبار د څه دی کاروبار خو نه نشته خو دا روسو مکلې مش په روسو دا راتم زکه کاروبار وي پدام د شکر وای مې درې نه وسپاتلای ټیک را مې را باندې الله دروسیه
اجي څو پهل چای سره یو پرېس کی شلنا ډېر سره شلنا ډېر تما کیه چاوي څو پړې تما کیه چاوي تما کی پیړه ختم کاوه پرېس کی ها کاروبار دې شې دي ګای دا وټل تر وی وګالو کله وګا پر چای پس تا ویا اجي ته څو پهل چای سره یو پرېس کی الله ست سره علي تما کیه چاوي تما چې ډېر کانا شي غانیا چاوي کاروبار څه شمشتا کاروبار خالي چیرو چی خالي چیرو سي تو کو پولیس کدا غاو خستی دی کاروبار کې پرویز کې څو پیله چای سره وی الحمدلله 15 پیله چای سره وو او د الله په بازار د پاکستان خدمت کوم دا شناختی شینه په ګرځاوو غا پاکستان خپل واسکو تما کیا چاوي تما کینا چاو نه شابیا مو کنه الحمدلله او مو ته وسا پر حکومت واری په نن درو کړی حکومت کوم خدمت یې کړو کړی سور علی په زنه وړو حکومت ما ته کایوانی کاری وړو چیرو کو څه دمو بال بس کوس ته فرای نه